ستړي مشي وخت مو په خیر نن چهار شنبه د سلواغي یادلوین هیشتما او د فبرورۍ میاشتې ول سمنېته ده دا شمشاد او تاسو د وبجو خبري ټولګه ګوري په سر کې د مهمو خبرونو سرټک د ښوونکو او مامورینو معاش زیات شو مالی وزارت په بودیجه کې د وکیلانو غوښتنې ومنلې با افزایش 2000 افغانی در معاش هر کارمند این قدم هم جانب حکومت برداشت و جانب پارلمان هم استقبال میکنه ناتو یو جنجالی بحث را لنده دفاع وزیران په افغانستان که ده پاتې کېدو او یا وتلو پریکړه کوي دا دریچ ناتو سازمان نیولای دی چې د خپل ځواکونو ته نامعلوم په افغانستان کې ساتي داسې د متحده ایالاتونو دریچ دی لا هم د واشنگتن پریکړې ته په تمه دي مرک چی پلاوی بیا د سولې میز ته نږدې شوي او بحثونه پیلوي او مصر د پولو امنیت لپاره له امریکا نه د 200 میلیون ډالرو په ارزښت غونډیه را خلاص توس هم بشپړ خبرونه ولسی جرګې بالاخره د ټیټ رتبه مامورینو معاش زیاتولو ته حکومت قانع کړ د ملکي خدمتونو د ټیټ رتبه مامورینو او سرتیرو په تنخواګانو کې د میاشتې 2000 افغانۍ زیاته شوې د ولسی جرګې مالی او بودیجې کمیسیون حکومت ورسره توافق کړی چې د مالی کال تر پایه به 10 میلیارد افغانۍ د ټیټ رتبه مامورینو د تنخواګانو د زیاتوالي لپاره ځانګړي کړي دغه کمیسیون وایي د تنخواګانو دغه زیاتوالی به د روان مالی کال له پایله اجرا شي په ورته وخت کې ځینې وکیلان وایي له بودیجې سره سیاسي چلند کېږي او د مالی او بودیجې کمیسیون له لورې یرغمل شوي د ولسی جرګې مالی او بودیجې کمیسیون او د مالی وزارت ترمنځ بلاخره د یوې نیمې اونۍ بحث او لانجو وروسته دواړه لوري دې هوکړې ته ورسېدل چې د روان مالی کال د بودیجې په درېیمه مسوده کې د ښوونکو او ملکي خدمتونو نورو ټیټ رتبه مامورینو د تنخواګانو د زیاتوالي لپاره 10 میلیارد افغانۍ اضافه کړي له دې سره د حکومت د ټیټ رتبه مامورینو په تنخواګانو کې د میاشتې 2000 افغانۍ زیاتوالی راغی چې د مالی او بودیجې کمیسیون په وینا د تنخواګانو دغه زیاتوالی به د روان مالی کال له پیله اجرا شي 5 میلیارد یور دا بررسی وسط سال و 5 میلیارد هم در ختم سال علاوه میکنند که با افزایش 2000 افغانی در معاش هر کارمند این قدم هم جانب حکومت برداشت و جانب پارلمان هم استقبال میکنه دلته بیا د ولسی جرګې په عمومي ناسته کې نیوه کدا و چې د جرګې مالی او بودیجې کمیسیون بودیجه ارغمل کړي چې دغه کار د هیواد په زیان دی زموږ هیله دا ده چې بودیجه دې نور نه شخصي کېږي بودیجه دې نه ګیروګان کېږي او یو تفاهم ته چې سره ورسېږي د شمپې او پوکولاده غونډې ته دې بودیجې سند راوړستل سي او د تایید رایه دې ورکول سي تر کومه حده چې موږ مطالعه کړې تر یو حده اصلاحات راغلي دي ګورئ که چیرې بودیجه تصویب نه شي زموږ ټولې انکشافي پروژې شاته جی یک قسم دیده میشه که تعداد محدودی در این کمیسیون نیم بوده جرا گروگان گرفته از این زیاد انتظار برای مردم سوال پیدا میشه به مردم شک پیدا میشه تقابل با حکومت به خاطر شاید معاشات نباشه به خاطر اجنده های کشورهای بیرونی باشه خود جرگ مالی و بودیجه کمیسیون بیا در دوی چه گواکی بودیجه یرغمل کردی ما در کمیسیون مالی و بودیجه ما بدون قسم براتون میگم که ما در اونجا ما عسکری کسی نیستیم ما سربازی سرسپرده مردم افغانستانیم بودیجه را گروگان نگرفتیم په همدې حال کې وکیلان له حکومت غوښتل چې د هغو سوداګرو تاوان دی ورکړي چې د هرات په اسلام قلعه بندر کې دور لګیدنې له امله په میلیونونه ډالره زیان وراوښتی هزارها موتردار متاسفانه از این آتش سوزی متضرر شده صدها تاجر ما متاسفانه ورشکست شده ما هر روز شاهد اعتراض و دادخواهی هستیم تا 4 یا 5 روز گذشته متاسفانه صدای تجار ما هنوز حکومت مرکزی نشنیده حکومت باید به خاطر حمایت از سکتور خصوصی جبران خساره نماید تا رونق اقتصادی به شکست مواجه نشود څو ورځې وړاندې د هرات د اسلام قلعه په سوداګریز بندر کې د اور لګیدنې له امله د افغان سوداګرو په نفتي او نورو سوداګریزو توکو بار په سلګونه موټر وسوځېدل چې زیان یې سوونه میلیونه ډالر اټکل شوی دی
بروکسل د چهارشنبه او پنجشنبه په ورځ د ناټو دفاع وزیرانو کوربه دی. د ناټو دفاع وزیران افغانستان کې د خپل حضور په تړاو پریکړه کوي چې بشپړ وزي که پاتې کیږي. له دې سره د امریکا دفاع وزیر ویلي چې افغانستان ته تګ مشترک او باید په ګډه اوس د وتلو پر سر هم عمل وکړي. تحلیل کوونکي وایي ناټو په یوازې توګه پریکړه نشي کولی او وروستی تصمیم به امریکا نیسي. ارګ د ناټو ځواکونو د پاتې کیدو هرکلی کوي او باور یې ښودلی چې د دوی حضور افغانستان کې یوه اړتیا ده. طالبان بیا د ټولو بهرنیو ځواکونو وتل غواړي. د ناټو غړو هیوادونو دفاع وزیران په داسې مهال افغانستان کې د خپل راتلونکي حضور پر سر بروکسل کې غونډه کوي چې دلته د سولې او روغې جوړې خبرې درېدلې او جګړه په خپل حال پاتې ده. د دفاع وزیرانو په ناسته کې د ناټو غړي هیوادونه پریکړه کوي چې له افغانستان ووزي او که پاتې شي. خو دغې ناستې ته د امریکا پیغام وار له مخه دا ده چې په دې اړه پریکړه باید یو اړخیزه ونه وسي. د امنیت ټینګښت یو ګډ مسؤلیت ده چې دا موخه د یو ځواک رامنځته کیدل د دوی د شریکانو او همکارانو پورې تړاو لري او دوی باید د سختو خبرو څخه ډار ونه لري. د ناټو دفاع وزیرانو غونډه کې د امریکا پیغام ښکاره ده چې دوی باید په ګډه سلا وکړي، په ګډه پریکړه وکړي او په ګډه عمل وکړي. شل کاله ناټو افغانستان کې د امریکا ملاتړ وکړ، خو د ناټو غړو هیوادونو له ډلې نیوزیلینډ ښکاره ویلي دي چې خپل ځواکونه له افغانستان وباسي. د فرانسې، جرمني او برېټانیا انتخاب هم د خپلو ځواکونو ویستل دي، خو د اوس لپاره هڅه دا ده چې بهرني ځواکونه د شرایطو پر اساس ووزي. تحلیل کوونکي وایي ناټو له امریکا پرته یوه داسې لویه پریکړه نه شي کولی چې له افغانستان څخه ووزي. افغانستان کې که متحده ایالاتونو ځواکونه نه پاتې کیږي، د ناټو سازمان ځواکونه په هیڅ عنوان نه شي پاتې کېدلی. زه فکر کوم چې متحده ایالاتونو ځواکونه به تر نامعلوم وخته په افغانستان کې پاتې وي، او دا دلیل چې ناټو سازمان نیولی دی چې د خپل ځواکونه تر نامعلوم وخته په افغانستان کې ساتي، دا سنده متحده ایالاتونو دریځ دی. و امروز هم که امریکایی ها آمدن همراه گروپ جنگی طالب پروتکل امضا کردن مبنی بر کاهش خشونت ها بالای قوت های یک دیگه، ما به این نتیجه میرسیم امروز هم که ناتو این جلسه را میگیره و حتما به این تاکید خواهد گفتن که ما در افغانستان میباشیم. خو ولسمشری معنی په افغانستان که در ناتو پوزی حضور اړتیا مهم بلله ده. د ناټو غړي هیوادونه او افغانستان لا هم له ګډ دښمن سره په جګړه بوخت دي چې باید له یو بل سره مرسته وکړي. افغان حکومت ته تر هغې د ناټو مرستې مهمې او اړینې دي تر څو چې په خپلو پښو باندې درېږي. د ناټو د دفاع وزیرانو له ناستې زموږ توقع دا ده چې د افغانستان د واقعیتونو او شرایطو په رڼا کې تصمیم ونیول سي. د افغانستان ستراتیژیک پارټنرشپ ورسره پر ځای دی او په هغه تړون کې د تروریزم پر وړاندې مقابله لومړیتوب لري. افغانستان کې د ناټو پراخ حضور سره د ترهګرۍ ګواښ په خپل ځای پاتې دی. له کابو شل کلن جنګ وروسته امریکا طالبانو سره د سولې تړون لاسلیک کړ، هغه تړون چې له مخې به یې ټول بهرني ځواکونه له افغانستان وځي. راتلونکې اونۍ دوحه کې د سولې ولاړې خبرې بیا پیلېږي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی هم قطر ته ځي او دواړه لوري به خبرو ته راضي کړي. د طالبانو پلاوی دوحې ته رسېدلی او د جمهوریت پلاوی څو غړي به هم له کابل دوحې ته ستانه شي. تحلیل دا دی چې بین الافغاني خبرې ټکنۍ دي او تمه نشته چې ژر دې نتیجه ورکړي. په دوحه کې د بین الافغاني خبرو د مطلق درېدو یوه میاشت پوره شوه، خو د سولې په برخه کې لا هم هیلې په خپل ځای دي. د بایدن له راتګ سره د افغان سولې پروسه ځکه کمرنګه شوه چې نوې ادارې له طالبانو سره د شوې هوکړې ارزونه پیل کړه او طالبان د سیمې په سفر راووتل. تازه معلومات دا دي چې تر راتلونکو دوو ورځو پورې امریکا او ناټو په افغانستان کې د خپل حضور او د شوې هوکړې په تړاو وروستی دریځ واضح کوي. د سولې خبرو څارونکي وایي راروانه اونۍ به دوحه کې یو ځل بیا خبرې پیل شي. په دوحه کې درېدلې خبرې ډېر ژر له سره پیلېږي. داسې تصمیمونه ښکاري چې د جو بایډن اداره به له ناټو سره په 12 تاریخ باندې خپلې مشورې په بروکسل کې پای ته ورسوي. ډاکټر صاحب خلیلزاد به راتلونکې اونۍ دوحې ته لاړ شي تر څو طالبان او پاتې نور افغانان په یو میز د سولې خبرو دوام ته راضي کړي. داسې ښکاري چې طالبان د امریکا وروستي دریځ ته په تمه دي او تر هغې پورې نه غواړي چې د بین الافغاني خبرو میز ته راشي. داسې ډاکټر صاحب زلمی خلیلزاد بیا د هلې ځلې شروع کړي دي او قطر ته د طالبانو پلاوی هم ورسېد او افغان پلاوی هم ځي، بیا دا مسایل له سره پیل کېږي. دا یو څو موده داسې د جو بایډن د ادارې لپاره له څه زده وسی وي چې هغه څه دوی په دې مسله باندې او تکتیکي غور وکړي. خو مخکې مطبوعاتو ویلي وو چې د فبروري په آخر کې به بعضې مسایل هغه څه راجمع بندي سي. د جمهوریت پلاوی وایي
دوی تر دې دمه د خبرو د پایل لپاره په تمه دي او په لنډو ورځو کې به یې له کابل څخه څو غړي بیرته دوحې ته راستانه شي. هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان مشغول رایزنی و هم آهنگی با جامعه جهانی، کشورها و سازمانهای بین المللی می باشد. تعداد از همکارانمان جهت رخصتی به وطن عودت کردند و انشاءالله بعد از تکمیل رخصتی دوباره به قطر برخواهند گشت. با دوها که تکنه خبری او د مسائل پر سر زند، هغه موارد چې ځینې د خبرو په شیوه به باور دی، وای د روسی تفاهم لپاره به نوې لار غوره شي. دوه خبرې متاسفانه په خلکو کې هغه خپل اعتبار ډیر د لاسه ورکړه، یو خو ډیرې وځنډېدلې، وخت ډیر په ځای سه. زه فکر کوم چې بالاخره به موږ داسې یو نتیجې ته رسیږو چې دغسې یوه لویه ناسته د رهبرانو په شمول او د مقابل لوري تحریک د طالبانو په شمول لکه هغه تیر بون کنفرانس جوړ شوی و. دوحه کې داسې مهال د بین الافغاني خبرو د پایل خبر ورکول کیږي چې طالبانو تیره ورځ امریکایانو ته په لیږل شوي لیک کې په روښانه ټکو ویلي وو چې دوی د دوحې هوکړې ته ژمن دي، امریکا دې هم ژمنه پاتې شي او د افغانستان شخړه له نظامي لارې د حل وړ نه ده. د بېګناه ملکي وګړو په نښه کول بشري جنایت دی او عاملین یې برات نشي اخیستی. دغه څرګندونې مصالحې عالي شورا کې د بشر حقونو کمیسیون پرانیست غونډه کې وشوې. غونډه کې ډاکټر عبدالله د بشري حقونو په خوندیتوب ټینګار کړی او له طالبانو یې غوښتي چې پر ملکي وګړو دې بریدونه ودرېږي. هغه څه چې افغانستان کې ورته زیات پام نه دی شوی او درناوی ورته نه کیږي، هغه بشر حقونه دي چې نن یې د ساتنې، دفاع او پالنې په موخه دویم کمیسیون په مصالحې عالي شورا کې پرانیستل شو. مصالحې عالي شورا کې نوی جوړ شوی کمیسیون په دې موخه جوړ شوی چې د بشر حقونو خپلواک کمیسیون سره په ګډې همغږۍ چارې په منظم ډول ترسره کړي. د مصالحې عالي شورا مشر چې د کمیسیون پرانیست غونډه کې ګډون کړی و، وروستیو بریدونو ته په اشارې وویل افغانان هغه سوله نه غواړي چې حقونه یې خوندي نه وي او بشري حقونه پکې پامال کیږي. ډاکټر عبدالله عبدالله پر طالبانو غږ وکړ چې پر ملکیانو دې بریدونه نه کوي. به میز مذاکره تمام مسائلی که نظریات و افکار باشه قابل مطرح شدن است و جای بحثش در میز مذاکره است، نه در میدان جنگ یا در میدان ترور و ایجاد وحشت در بین مردم افغانستان. د غونډې ګډونوالو د بشر حقونو ترڅنګ مصالحې عالي شورا کې د بشر حقونو د کمیسیون د جوړېدو هرکلی وکړ او زیاته یې کړه چې طالبانو په تیرو 19 کلونو کې بشري جنایتونه کړي او پرته له ځواب ورکولو برات نشي اخیسته. خصوص طرف و جانب مقابل ما را متوجه ارزش های حقوق بشری بسازه و با فعالیت های سازندش کمیسیون بتانه طرفین و باز به خصوص طرف جانب مقابل را نسبت به اعمالش در رابطه با ارزش های حقوق بشری پاسخگو بسازه. مصالحې عالي شورا کې د بشر حقونو کمیسیون په داسې مهال پرانیستل کیږي چې د کابل په ګډون ډیری ولایتونو کې هدفي وژنې او بریدونه زیات شوي دي. مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله له طالبانو غوښتنه وکړه چې بشري حقونو ته درناوی وکړي او پر ملکیانو دې له بریدونو لاس واخلي. د ارشاد حج اوقاف وزیر وی طالبان چې څه وایي هغه نه کوي. وزیر وی په افغانستان کې د روانې جګړې په اړه د لومړي ځل لپاره د اسلامي نړۍ فتواوی توحید کړي او ثابته شوې چې روانه جګړه اسلامي جنبه نه لري. محمد قاسم علیمی د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغنی برادر د وروستي لیک په تړه وویل طالبان د ښځو حقونو ته هیڅ ژمنتیا نه لري. علیمی وایي د هندوانو او سیکانو د مذهبي ځایونو د جوړولو لپاره 33 میلیونه افغانۍ هم ترلاسه کړي. د ارشاد حج او اوقاف وزارت وای تیر کال کې د کرونا له کبله د حج مراسم ځنډېدلي و، خو که کال پیل شي دوی ورته چمتووالی نیولی. د وزارت د معلوماتو له مخې یونسکو سازمان هر هیواد لپاره د حاجیانو شمیر د نفوس په تناسب ټاکي. از طریق یونسکو تعین میشه، چون از لحاظ عبدات تاریخی مکه و مکرمه، مکه و مدینه منوره در همونجا ثبت است. از لحاظ فیصدی گویا که افغانستان 30 میلیون یا 34 میلیون نفوذ داره، 34 هزار یا 30 هزار حاجی داده میشد. قاسم حلیمی وای په تیرو څلوېښتو کلونو کې د لومړي ځل لپاره د اسلامي هیوادونو د علماو فتواوې توحید کړي او معلومه شوې چې افغانستان کې روانه جګړه کومه دیني جنبه نه لري.
هغه د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغنی برادر د وروستي پرانیستي لیک په تړاو چې د امریکا ولسته لیګلې وویل طالبان چې څه وایي هغه نه کوي او په هیڅ صورت کې د ښځو حقوقو ته ژمن نه دي. ایکې طالبای کرام پیام رساله روان کرده که ما از حقوق زن هم حمایت میکنیم، علل اقل در تمام لشکرش و در تمام تحریکش در تمام مذاکراتش فرد موجود نداره. د وزیر په وینا تیر کال کې 201 دیرش لیکلې فتواوی صادرې کړي او تر 95 میلیونه زیاتې افغانۍ عواید راټول کړي. دې وزارت ته 3 میلیونه افغانۍ د هندوانو او سیکانو د عبادت ځایونو د جوړولو لپاره د مالی کال د 3 روبې په وروستیو کې ورکړل شوي چې د پلان سره سمې نه دي لګول شوي. بلخ ولایت کې وار بیا د وسوالو طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ جګړې زور اخیستی. زیاتې نښتې په ولسوالیو کې روانې دي چې ډیری قربانیانې عام وګړي دي. اوس مهال د بلخ له 14 ولسوالیو څخه 9 ولسوالیو کې جګړې روانې دي چې د مزار شبرغان لویه لارې د مسافرو لپاره سخته کړې ده. دا د بلخ ولایت په چاربولک ولسوالۍ کې د ابوشکور بلخي لیسه ده چې دوه ورځې وړاندې د حکومتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه کې ویجاړه شوې ده. د بلخ د پوهنې ریاست مسؤلین وایي دغه ښوونځي کې شاوخوا 1000 تنو هلکانو او نجونو زده کړې کولې چې د نوي تعلیمي کال په پیلېدو سره باید درسي بهیر هم ستونزمن شي. د دې تر څنګ د بلخ اوسیدونکي وایي چې د دغه ولایت په ګڼو ولسوالیو کې یو ځل بیا د دولتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړو زور اخیستی چې له امله یې عامو خلکو ته پراخ زیانونه اوښتي. وضعیت امنیتي دغه داسې حاقو نه که د خلکو کورونه لګیږي یا ماجد یا کلینیک ته چې دغه معلوماتي چې په چاربولک ولسوالۍ کې او په نورو ولسوالیو کې یا چمتال په ولسوالیو کې بعضې کورونه لګېدلي دي. جنګ د بدبختیو د دې حسابو څخه چې کوم که خلک د کلو څخه نه راغلي دي او ښار ته دلته په ښار کې هم دوی ته هغه وسایل نه دي مهیا شوي کوم چې د دوی ژوند نسبتا منظم کړي. د معلوماتو له مخې د همګړۍ بلخ کې د 14 ولسوالیو له ډلې 9 ولسوالۍ تر لوړو امنیتي ننګونو سره مخ دي. د دغو نامنیو له امله د مزار شبرغان لویه لار هم تر سختو امنیتي تهدیدونو لاندې ده. بلخ کې ټولنیز فعالان له حکومت او طالبانو د ملکیانو د سر او مال خوندیتوب غواړي. دواړه اړخونه د تر خپلو سي کړي دي چې عامه تاسیسات دي، سرکونه دي، دا ورانوي جاړوي، نه هغه غاړه زړه په ولس خوږی، نه دا غاړه په ولس خوږی. په ورته مهال د بلخ امنیتي مسؤلین وایي چې دغه ولایت کې د سیمو د امنیت په موخه تصفیوي عملیات پیل کړي دي. 15 قرار ما تصفیه کردیم. حال پلان سیوم مان به طرف شارا بود که عملا شما در جریان شاید باشین. در قسمت تیمورکا و چاربولک ما عملیات های تصفیه چهار اطراف سرک و بیزای مستحکم برای 50-100 نفر به حساب جور کرده هستیم که تایی بتانیم دشمن های افغانستان در او قسمت سرنگون و از بین ببریم. د بلخ چارواکي همدار از وایي چې ډېر ژر به د مزار شبرغان پر لویه لار د امنیتي وضعیت کابو کولو په موخه لسګونه تازه دمې ځواکونه هم ځای پر ځای کړي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. د بارونکو موټرو کاربندیز د هیواد په کچه ستونزې جوړې کړي. ترانسپورت وزارت وایي د موټر چلوونکو پر وړاندې اوس مهال کومه ستونزه نشته او ځینې اشخاص د ترانسپورتي شرکتونو په نوم غیر قانوني فعالیت کوي. کورنیو چارو وزارت بیا ویلي د ستونزې حل لپاره لاس په کار شوي دي او ژر به حل شي، خو د ځمکني ترانسپورت شورا وایي تر هغې چې د دایمي حل ډاډ ورنه کړل شي اعتراضونو ته دوام ورکوي. په هیواد کې د بار وړونکو موټرو کاربندیز چې عامو خلکو، سوداګرو او هټیوال ته درانه مالي زیانونه اړولي، تر اوسه د حل لپاره د پام وړ اقدامات نه دي شوي. د کار بندیز په 15 ورځ ترانسپورت وزارت مسؤلینو ویل چې د موټر چلوونکو پر وړاندې کومه ستونزه نشته او ځینې اشخاص د ترانسپورتي شرکتونو په نوم غیر قانوني فعالیت کوي او ستونزې ایجاد کړي دي. دغه وزارت وایي د موټر چلوونکو ستونزې حل شوي او هغوی چې ناقانونه پیسې اخیستي عدلي او قضایي ارګانونو ته به یې معرفي کړي. در روزهای اخیر اشخاص و افراد غیر مسئول به نام شرکت ترانسپورتی یا به نام موتردار در بعضی نقاط افغانستان کارهای غیر قانونی را زدن که بعضی مشکلات را به بار آورده، اما تلاش به این است که با همکاری ادارات زیرداخل فعلا اید فعالیت اونا متوقف شده، هیچ نوع مشکل در این باره وجود نداره. اما چیزی که برای ما مهم است، مسئولین رؤسا و مسئولین شرکت های ترانسپورتی و همچنان مسئولین اتاق تجارت صنایع افغانستان در دیداری که با وزیر ترانسپورت داشتند، اونا آمادگی هر نوع فعالیت هستند. پندې حال کې د کورنۍ چارو وزارت وایي له ستونزو بې خبره نه دي او د حل لپاره لاس په کار شوي دي چې ژر به حل شي.
ما گزمه های سیار را در مسیر شاهراه ها ایجاد کردیم به منظور نظارت بر عمل کرده پلیس در نقاطی که به ویژه اونجا شکایات از اخاذی وجود داشت و تلاش مایی است که موضوع بگونه کامل بررسی و صفر شود و در این حال تعداد از دریورا و ترانسپورترها هم به بهانه ای که پلیس در مسیر شاهراه از پیشان پیسه میگیره با مسئولین شرکت های ترانسپورتی خود سازش میکنن و یا از پیشان پیسه میگیرن و یا به غرض تبانی و زمینه سازی و معامله تلاش میکنن اموال خود انتقال بدن از مسیر شاهراه ها. از او خاطر ما یافته های را داریم در این قسمت و اقدامات ما اساسی است هر کس که خواهی بکنه او به اساس قانون هم راش برخورد میشه. د ځمکني ترانسپورت د انسجام شورا بیاوی تر هغه چې ستونزه سراسري نوی حل شوی او د دایمي حل ډاډ نوی ورکړل شوی اعتراضونو ته دوام ورکوي. متاسفانه سره د دومره هلو زلو او تکلیفونو چې په مختلفو ساحو کې خصوصا د سکتور خصوصي لپاره پیدا شوی دي دوی هیڅ اقدام نه دی کړی. په تعصب سره باید ووایم چې دوی اوس هم هغه خلطې چې ګنډلي دي د رشوت او د غلا د راټولولو دپاره د هغو خولې نه بندوي په اسانه او دا د ارتجا خاصیت دی چې اخري هلې ځلې به کوي. د بار وړونکو موټرو کاربندیز سربیره په ټول هیواد کې صرافانو هم د افغانستان بانک وروستۍ پریکړې په غبرګون کې کاربندیز اعلان کړی چې په ټول هیواد کې یې نرخونه لوړ کړي او سوداګرو ته یې میلیونونه افغانۍ زیان اړولی دی. هم یو اقتصادي خبر. روسي جګړې بند لارو کرونا او با کندهار کې د کبانو تولید اغیزمن کړی. د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین وایي د تیر کال په پرتله د کبانو د تولید اندازه نیمایي ته ټیټه شوې ده. د کبانو فارم لرونکي او پلورونکي چې تیرو کلونو کې کار جوړو سږ کال له ساړه بازاره شکایت کوي. فضل احمد له تیرو لسو کلونو راهیسې د کندهار په لویدیځه څنډه باغ پل کې د کبان د روزنې په صنعت بوخت دی. نوموړی وایي د میاشتې د 25,000 کیلوګرامه په شاوخوا کې د ماهیانو غوښه تولیدوي چې د کندهار تر څنګ هلمند او فراه ولایتونو ته هم استوي. دی وایي د نورو کلونو په پرتله اوس یې کاروبار د ناامنیو او کرونا وبا له امله اغیزمن شوی دی. سږ کال امنیتي ستونزې ډېرې وې او د کرونا مشکل ډېر و. د کرونا کې زموږ کاروبارونه ډېر ودرېدله. امنیتي مشکل پیلا نه هم شته چې زموږ مای پزیز په هغه اندازه خلک نه راځي مخکې راتلله. خلک په ښار کې هم دونه مایان نه خوري ځکه هغه ضرورت اولیه شان پروکری او مایان چې تقریبا برابر شي خلک بولي نو په هغه بس کاروبارونه څه تاثیر کړی دي. خامخا یوازې دا فارم نه دی بلکې کندهار کې 1104 د کبانو د روزنې او غوښې تولیدولو فارمونه فعال دي چې زیات یې په ولسوالیو کې دي. د کندهار د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین وایي تیر کال په دغه ولایت کې د کبانو د غوښې تولید کچه 6,390 وه چې سږ کال دغه اندازه راټیټه شوې چې یو لامل یې کرونا وبا او بندي لارې دي. تیر کال په نسبت ځکه سږ کال کمایان تولید شوي دي چې یو کال د پسرلي موسم ژمي موسم کې کرونا وه خلکو کاروبار او تګ راتګ کم وه او همدارنګه درې میاشتې مکمل د پاکستان لاره د هود د میاشتې د اخر نه د ثور تر پایه پورې بنده وه. نو په دغه وخت کې افغانستان کې بیخي د ماهیانو بچیانه پیدا کېدل. په کندهار ولایت کې د کبان پلورونکي وایي د وطني ماهیانو تقاضا زیاته ده خو د تیرو کلونو په پرتله یې کاروبار کم شوی دی. کاروبار خو اوس فلال د جنګو په خاطر ډېر متاثره سوی دی. شته شاوخوا جنګونه دي او عادت سره خراب دي. راکان نه راځي مثلا سودا نه کوي کنه چې لږ کلر امنیت سم دغه سم کاروبار مسم دی. کندهار کې وروستیو جګړو نه یوازې خلکو ته درانه اقتصادي زیانونه اړولي بلکې نږدې 10,000 کورنۍ هم د خپلو سیمو پرېښودو ته اړ شوي او په سخت وضعیت کې ژوند تېروي. مسؤلین وایي د جګړې د زیان د مخنیوي لپاره د بشري مرستو لړۍ راپیل کړې ده. د سپورت لډګر همدا چې د بودیجی کمښت او پر وخت نه ورکول د ورزش سیاست د تیر کال لوی ننګونه ده. د تیر مالي کال په پای ته رسیدو دوه اونۍ وروسته ورزش سیاست ته 25% بودیجه ورکړل شوې چې د لوبغاړو عصري ورسره ځنډېدلې وې. د یاد ریاست د معلوماتو له مخې له کرونا سره سره تیر کال 15 مهمې داخلي سیالۍ کړي او ګڼو نورو بهرنیو لوبو ته یې لوبغاړي استولي دي.
ملت ته د حکومت حساب ورکولو په دوام د بدني روزنې او ورزش ریاست هم د تیر کال لاسته راوړنې او ننګونې شریکی کړي. د یاد ریاست مشر وای په ټول هیواد کې د لومړي ځل لپاره سروي کړي چې 1500 کسان په ورزش بوخت دي. ډاکټر حفیظ الله ولی رحیمی تم خوده چې راتلونکي نړیوال اولمپیک کې به ګڼ افغان لوبغاړي برخه واخلي او په همدې موخه یې چمتووالی پیل کړی. د هغه په وینا وروستي یو کال کې د کرونا سره سره 15 مهمې کورنۍ لوبې ترسره کړي. 500,000 ورزشکار در سر تا سر افغانستان در چوکات ای 52 فدراسیون در رشته‌های مختلف از طریق کلاب‌های آزاد و تحت رهبری امیدیت‌ها و ریاست‌های تربیت بدنی و ورزش کشور فعالیت دارند در سر تا سر افغانستان. ورزش ریاست تا تیر کال 3.3 میلیون بودیجه ورکړی شوی وه چې 80% انکشافي او 15% عادي بودیجه لګولې. خبریالانو د بدني روزنې او ورزش ریاست په مسؤلینو نیوکې وکړې چې د غازی لوبغالي په ګډون ګڼ نور لوی لوبغالي او جمنازیمونه د خرابېدو په حال کې دي، خو دوی د دې بودیجې په لګولو بریالي نه شول. عالي ریاست جمهوري او ادارې امور تکړه دي چې د دا فدراسیونونه د دا جمنازیمونه سرنوشت باید تثبیت شي چې مسؤلیت چا سره دي، مخصوصا نفظ و مراقبت. د بدني روزنې ورزش ریاست وای بودیجه کافی نه ده او سربیره پر دې د تیر مالی کال 25% بودیجه د کال په دریم اونۍ په واکه ورکړي. بیا هم خراغلاست. امریکا پر مصر د 200 میلیون ډالر په ارزښت وسلې پلوري. امریکا تازه منلې چې پر مصر د 200 میلیون ډالر په ارزښت 1.8 توغندي پلوري، خو ژمنه کړې چې هلته به د بشري حقونو موضوع څیړي. مصر کې د بشري حقونو سرغړونې موضوع وروسته له هغې راپورته شو چې هلته یو امریکایي فعال د خپلې کورنۍ ځورونې په اړه شکایت ثبت کړ. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي د وسلو غوښتنه د مصر لخوا شوې چې په وینا یې غواړي په عصري بهیرې کې د خپلو پولو امنیت خوندي کړي. مخکنی امریکایي ولسمشر ډونالډ ترامپ له خپل مصري سیال السیسی سره ښې اړیکې درلودې، خو جو بایډن له دې وړاندې ویلي چې د بشر حقونو په برخه کې دریز جدي دی. امریکا په داسې حال کې پر مصر وسلې پلوري چې یمن کې د سعودي عربستان له عملیاتو لاس واخیست او دغه هیواد ته د جیټ الوتکو په پلور هم له سره غور کړی دی. او وروستی خبر هم دا چې نایجیریا کې یو ځل بیا سلګونه ماشومان تښتول شوي دي. د نایجیریا پولیس وایي وسلوالو یو ځل بیا په نایجر ایالات کې له یوې لیلی سلګونه زده کوونکي او یو شمیر ښوونکي تښتولي دي. عیني شاهدان وایي وسلوالې ډلې چې تور پوځي یونیفورمونه په تنو د ساینسي علومو پر یو دولتي کالج یې برید کړی او سلګونه زده کوونکي نږدې ځنګل ته وړي دي. د دوی په وینا په برید کې د ماشومانو لیک پر مهال یو زده کوونکی وژل شوی هم دی. هلته ځایي پولیس وایي د وسلوالو څارلو لپاره یې د ځمکنیو عملیاتو سربیره هوایي عملیات هم پیل کړي دي. په شمال لویدیځ او مرکزي نایجیریا کې د ځایي وسلوالو لخوا چې د لوټمارانو په نوم یادیږي وخت نا وخت زده کوونکي تښتي او بیا یې د پیسو په بدل کې خوشي کوي. له ملتیا مو مننه کوم. د 8 بجو خبري ټولګه مو همدومره وه.